سلامونه احترامات په پاورپوئنټ کې څنګه سرټیفیکټ ډیزاین کولای شو. نن درته په دې ویډیو کې زبردست سرټیفیکټ ډیزاین کوم په پاورپوئنټ کې. امید لرم تاسو به خوښ شي. که زما چینل سره نوي یاست بیسټ فور یو چینل ته ورشئ. په یوټیوب کې بیسټ فور یو چینل ولیکئ. تاسو زما بیسټ فور یو چینل ته هلته ورشئ او په هغې کې د موبایل او د کمپیوټر نورې زبردست ټریک ویډیوګانې لیدلی شئ. امید لرم زما ویډیو به خوښه شي ستاسو. نو تاسو به اول لاړ شئ پاورپوئنټ ته. پاورپوئنټ به خلاص کړئ. تاسو یو بلینک صفحه به تاسو جوړه کړئ دلته. دا به ډیلیټ کړئ. د سرټیفیکټ دپاره A4 سایز ورقه پکار ده. موږ A4 سایز کې اکثره پرنټ کوو. نو تاسو به لاړ شئ ډیزاین ته او په ډیزاین کې به دلته راشئ سلایډ سایز. کله چې دلته راغلی نو کسټم سلایډ سایز ته به ورشئ. دلته به لیکلي سلایډ سایز 4. نو تاسو به دلته راشئ A4 سایز به کلیک کړئ او دلته به نیټ سکیپ واخلئ او اوکې. کله چې اوکې کړئ دلته به تاسو څه کړئ میکزیمم. له دې څخه وروسته دا صفحه چې کله جوړه شوه نو تاسو به راشئ دلته انزرټ ته او په انزرټ کې به شیپس. دلته به تاسو یو شیپ واخلئ دا او دا به ډرا کړئ. له دې څخه وروسته به دلته تاسو روټیټ ته راشئ او په روټیټ کې به تاسو دا ورټیکل انتخاب کړئ او بیا به ورشئ هلته هاریزنټل. نو دا به تاسو څه شی کوئ دلته بره صفحې ته به ویسئ. زه لږ دا پورته اوچتوم. نو تاسو چې کله دلته دا جوړ کړ دلته کولی شئ چې مختلف ډیزاین هم تاسو ورکئ. دلته زه د دې څخه کاپي اخلم کنټرول سی کنټرول وي. نو ما له دې څخه یو بله کاپي واخیسته. دا لږ وړوکی کوم او دې ته یو ډیزاین رنګ ورکوم. نو دلته به تاسو په دې باندې رایټ کلیک وکئ. دلته هم تاسو ورکولی شئ هر ډیزاین رنګ چې تاسو غواړئ. نو دلته زه رایټ کلیک مې وکړو فارمیټ شیپ. هر ډیزاین چې تاسو غواړئ انتخاب یې کوئ ورته. نو غواړم چې یو بل کاپي ترې والم کنټرول سی کنټرول وي. دې سایز هم لږ وړوکی کوم او دې د یو بل ډیزاین ورکوم. غواړم چې له دې څخه کاپي بله واخلم کنټرول سی کنټرول وي او یو بل ډیزاین ورته ورکړم. هر ډیزاین چې ستاسو خوښیږي کولی شئ چې دلته تاسو ورته انتخاب کړئ. کله مو چې دا برنۍ برخه داسې ډیزاین که هر ډیزاین چې تاسو غواړئ هر رنګ چې تاسو غواړئ ورته ورکئ. مختلف ډیزاینونه تاسو ورکولی شئ. له دې څخه وروسته غواړم دغه لاندنۍ دغې برخې ته هم یو داسې ډیزاین ورکړم. نو پر دې به کلیک کوئ. تاسو په اول شیپ به کلیک کوئ او بیا به ورپسې په دویم تاسو به کنټرول نیولی پریس کړی به او دا به کاپي کوئ کنټرول سی کنټرول وي. کله مو چې کاپي کړ دلته دا به ښکته راولئ. دلته هغې څخه وروسته به فارمیټ ته ورشئ او په فارمیټ کې به روټیټ ته ورشئ او په روټیټ کې به ورته څه شی ووایي فلیپ ورټیکل. بیا به ورشئ او دلته هاریزنټل به ورته ووایي. هاریزنټل دا شیپ ولې د بل سره مساوي کوي.
او کنټرول ونیسئ دا بل شیف هم سلیکټ کړئ او له هغې څخه وروسته به دا ګروپ کړئ دواړه کنټرول جی سره به دا تاسو ګروپ کړئ. کله مو چې ګروپ کړئ نو دا راوړئ دلته په لاندنۍ برخه کې تاسو له دې څخه وروسته لیکل کوو دلته نو تاسو به انسرټ ته راشئ او دلته به ورته ټیکس باکس واخلئ. کله چې ټیکس باکس واخلئ دلته به ډرا کړئ. دلته ورته مونږ لیکو سرټیفیکټ. تاسو دا غټولی وړوکی کولی هم شئ. دا به ورته ټول انتخاب کړئ او دلته به ورته هر څومره چې تاسو غټولی شئ. کله مو چې دا لیکل وکړل دلته سرټیفیکټ آف اپریشیټ دغه لیکل چې کوم دي دا به ورته واړو کې کړو. او دا به لږ سنټر ته راوړو. ته راشئ او په انزټ کې به ټیکس باکس انتخاب کړئ او دلته به ډرا کړئ. دلته به ورته ولیکئ this certificate presented to this says لګاټو مزه ورته this says ورته لګاټ کړئ او د دې کلر به ورته خړ انتخاب کړئ ګرې. بیا به انزرټ ته ورشئ او دلته به ټیکس باکس انتخاب کړئ او دلته به ورته به چې چاته دغه سرټیفیکټ ورکوئ هغه به ورته ولیکئ. دلته ورته زه لیکمه MR د لیکلو سټایل چې کوم دی دا زه دا به ټول انتخاب کړئ دلته او هوم ته به راشئ. په هوم کې به دلته ورته د لیکلو سټایل چې تاسو غواړئ هر قسم سټایل دلته ورته انتخاب کړئ. تاسو د دې سایز زه غټومه یا ورته بل ډیزاین ورکئ. هر ډیزاین چې تاسو غواړئ نو دلته انتخابولی شئ ورته. تاسو ګورئ هر ډیزاین چې تاسو ورته دلته د لیکلو بڼه غواړئ په هماغې ډیزاین به راشي دلته. نو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې خپله یو سرټیفیکټ ډیزاین کړئ. نو له دې څخه وروسته به تاسو بیا راشئ انزټ ته او په انزټ کې به ټیکس باکس انتخاب کړئ او دلته په ټیکس باکس ډرا کړئ چې هر څومره تاسو غواړئ. دلته چې تاسو کومه لیکنه کوئ د سرټیفیکټ سرټیفای
نو دلته هغه لیکل کوئ. زه دلته صرف یو څو لیکل کوم ما په دې خاطر باندې زما ویډیو زیاته نه شي. نو تاسو به کولی شئ چې دلته ورته خپل سرټیفیکټ لیکل ور اضافه کړئ. مثلا دغه لیکل ما ورته وکړم. هر څه لیکل چې تاسو کوئ دلته هغه ورته اضافه کړئ. له دې څخه وروسته به تاسو انزر ته راشئ او شیفت ته په دلته شیفت کې به تاسو ورته یو ستوری غوندې واخلئ بیج. دغه بیج به دلته اپلای کړئ. او په دې به کلیک کړئ. فارمیټ شیفت ته به ورشئ او دلته به تاسو څه شی کوئ کلر به ورته انتخاب کړئ. تھری डी فارمیټ به کلیک کړئ او په تھری डी فارمیټ کې به تاسو دلته زه ورته اول کلر انتخابوم. کلر ورکوم ګولډ. او دلته به راشئ تاسو ورته تھری डी فارمیټ به انتخاب کړئ. بیا به شیفت ته ورشئ تاسو دلته او دغه سرکل ګول نشان به واخلئ دلته. دې باندې به رایټ کلیک ایډیټ ټیکس. یا تاسو کولی شئ دلته ورته فرست اوارډ ولیکئ. لیکل ورته زه سپین انتخابوم. هر کله چې تاسو غواړئ ورته انتخابولی شئ. لیکلو سټایل هم تبدیلولی شئ. او سایز ورته لږ غټوم. بیا انزر ته ځو شیفت باندې کلیک کوو او په شیفت کې دلته ورته دا انتخابوم روټیټ. دا به انتخاب کې شیفت او دلته به ورته راشي سینډ ټو بیک ګراوند سینډ ټو بیکورډ. دلته تاسو کولی شئ چې کلر ورته ورکړئ. هر قسم کلر چې تاسو غواړئ. زه ورته دا کلر انتخابوم. نو له دې څخه وروسته دلته سګنیچر او ډیټ. نو دلته به تاسو شیفت ته ورشئ او شیفت کې به دلته تاسو یو لاین انتخاب کړئ. دا لاین به داسې ډرا کړئ او دلته تاسو کولی شئ چې زه ورته دا کلر انتخابوم. غټولی وړوکی کولی هم شئ. او بیا انزر ته ورځم. د ټکس باکس اخلم او ټکس باکس کې دلته ورته لیکم ډیټ. دا به راوړئ دلته
دا تاریخ شو او دغه لاین به کاپي کړئ تاسو کنټرول سی کنټرول وی کله چې کاپي کړئ دلته به راوړئ تاسو د سر ته او دلته ورته ولیکئ دا هم کاپي کوم کنټرول سی کنټرول وی سیګنیچر نو ډیر په اسانۍ سره کولی شئ تاسو چې یو سرټیفیکټ په پاورپوئنټ کې جوړ کړئ نو ډیر په بهترینه طریقه کولی شئ تاسو سرټیفیکټ خپله ډیزاین کړئ په پاورپوئنټ کې امید لرم زما دغه ویډیو مو به خوښه شوې وي زما بیسټ فوري چینل ته ورشئ بیسټ فور چینل د سبسکرایب کړئ سبسکرایب بالکل مفت دی دوستانو زما ویډیو د سره لایک کړئ او که نورې زبردست ویډیوګانې لیدل غواړئ نو زما چینل ته ورشئ بیسټ فوري چینل در سره سبسکرایب کړئ نورې ویډیوګانې پکې هم لیدلی شئ له خپلو دوستانو سره شریکې کړئ